वाले अहकाम कुर्बानी वाले कमा गुखदा उलमाए किराम जिक्र कई मुस्तहब दाद छिदी वाले द्री हिस्सी उशी अवल युवा ईसा सदा खपल जान दे पार प्रेरी द्वेम सो द्वेमा ईसा दा अजीज़ व अकारिब रिश्तेदारानो यारानो दोस्तानो दा पार प्रेरी द्रेमा ईसा चिदा अल्लाह को नमे बंदिसा सदका की उलमाए किराम जिक्र कई मुस्तहब दादा चिदा द्रेम ईसीना कमा कम ओहा तो सदा तकसीमे अल्लाह पोलेरे के नो बेहतर अदादा चिदा द्रेम ईसीना कमा नवी द्रेम ईसी सदा दा तो तकसीम के हाँ यो सड़े अयाल दार दा बाल बचेदार दा और दा सदा ओहा न तकसीमई ब्या हम सा सही दा बहरहाल बेहतर अफजल दादा चे सड़े गोहा सा तकसीम की उबल गोहा चाहता वीर कवले शे उलमाए किराम जिक्र कई गोहा दा गरीब सड़ी ता हम वीर कोले शे मलदारी सड़ी ता हम वीर कोले शे सईद ता हम वीर कोले शे मुसलमान ता हम वीर कोले शे काफिर ता हम वीर कोले शे दा टोलो बंदिसा गोहा तकसीमा वाले शे हाँ दाना चे सड़े गोहा आगा खल्को बंदी तकसीम की चिता तवक्कुई कजोदी ता गोहा वास्तुम न दाम बे माता रास्ते नो तिसे ज़यानो के न तकसीम वाल पुकारी बल्कि सिर्फ और सिर्फ का गोहा तकसीमें अल्लाह रजा दे पारवी और दा हम याद सतई बाज़ खलक वाई ची अरदी कुर्बानी कड़ी नो दी ता गोहा आस्तव या ना आस्तव गोरई गोहा चा कुर्बानी निवली वी या कुर्बानी नवी निवली तो आगे ता सदा गोहा अस्तोल शे जका हदीस की रसी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाई तहाद्दु तहाब्बु तासु योला बलता हदियेचा गिफ्टुना आस्ता वैदी सरा मोहब्बत सा जेतीगी नो चा कुर्बानी निवली वी या नहीं वी निवली आगे ता सदा गोहा अस्तोल शे हम दरंगे गोहा खर्चवल उलमाए किराम जिक्र कई गोहा दा सदा दीवारे खर्चवल सा नदी पुकारी औ का खर्च दिकड़ा ता मकसद सा पैसे हासिलवल नो दगा पैसे वो बे सदा दिसे सड़ीता वीर के चहे बंदे ज़कात की हाँ या दिसे गोहा खुद खर्च कड़ा खुदा खपल जान दे पारा दिसे शेर बंदी खली मिसाल के तौर पर फर्नीचर शो या सदा किताबुन शो या शेता सर बरकरार पाती हुई तो न फिदा खली बेसा सईद और गोहा हर चाहता वीर कोले शे सोग हम वी वो सिर्फ उजरत की नशे वीर कोले उजरत के गोहा नशे वीर कोले सो यो सड़ी ता जबा उकड़ा न आगे तो गोहा उजरत की वीर के बेसा दा तरीका सही न दा और बला गोहे वाले दाम असलाम याद सते बाज़ कसान दिसी हुई मिसाल के तौर पर टोल रुण दी और सदा दी वाले खुराक का टोल योदा न दोई कुर्बानी की बेकत सदा दुई बेला बेला न तकसीमई बे हम सा सही दा जक अक्सर खलक मसले तपोस गई लगा टोल रुणा पुयो से पति कीगी खुराक का अर्थ योदी न बे का दो सदा मिसाल के तौर पर पिंजा कसान दी हुआ कसान दी न बे दुई मेंस के गोहा तकसीमा वालो ज़रूरत निश्ता और कबे सा तकसीमई न बे सदा वज़न सरा और सही वज़न सर बेसा तकसीमें और ज़का का कमा बेश कमा ज़ैत सदा गोहराला बेसा सुद के रसी हम दरंगे बेहतर तरीका दादा छे याना कली जिशवा और हम दरंगी सीरी पाई दखपेशवी नो दाद सदा बील बे टुकड़ी टुकड़ी शी पिंजा कसान दी या वह कसान दी बेहतर तरीका दादा चिदा टोलो बैसा तकसीम शी हाँ का कली मिसाल के तौर पर दसीरी पाए दासा यू कसे खली नो बे आगे वाले बसा गोहा कमे चाहे चोर हम कमे बे जायज़ दा और का गोहा ज़ैतवी तली के दा ज़ैत रसी बे हम सा दा सही तरीका न दा नो दा सदा गोहा सिर्फ उजरत की चाहता नशे कोल है न बेसा जायज़ और कसबई बाज़ खलक वाई जगह कसबई
ذبح کول دا یاد ستئی دای دې نرینا ولې هم صحیح ده او زنانا ولې هم صحیح ده. امداد الفتاوا کې لیکلي دي. ها صرف علماء کرام دا ذکر کوي چې زنانا دوی زړه دوره مضبوطی نه وي نو صدا زناور صحیح طریقې سره ذبح کی او که صحیح طریقې سره ذبح کوي شي یا صحیح ده. او ذبح دا صدا د نابالغ ولې هم صحیح ده چې صحیح طریقې باندې دا پوهیږي. نابالغ ولې دوره پرې کتابونو دا لیکلي ذبح خو دې ګونګي ولې هم صحیح ده ځکه هغه کما ذبح کوي نو هغه باندې بسم الله الله اکبر هغه صادقې معافي. نو بہرحال ذبح دا صدا ریزی هم کوي شي شپې هم کوي شي. صرف کتابونو دا لیکلي دي ریزی پکاره دا شپې بهتر دا نه ده. نو وجه دا لیکلي دا 3 وجوهات صدا کتابونو کې لیکلي. خو بہرحال جدید مسائلو کې دا هم لیکلي دي سو چونکه پخوا خو به 13 وا اوس خو دې 13 نشته. اوس وکتو لایټینګ سیستم د تو شپې څه لټونه ولګو آب ریز نریز شي نو رګونو صحیح کټ کولو والے صدا کوي امکان وي نو دې وجه ناریز هم صحیح ده شپې هم صحیح ده. او زبا دا سا بهتر ادا ده سړی اولی ریزی وکي به دویمې ریزی وکي او به سا درېمې خو اولی ریزی سا بهتر ده. او که شک وي یعنی اختر دې ریزی وي شک وي مثال کے طور پر اختر دې ریزی رالو تو شک وي نو به صدا به درېمې ریزی ته نه ده پرېښودل پکاري. هر حلال زناور کې دا اوه شیان صدا نجائز دی او حرام دی. اول دم مسفوح کله مونږ تاسو زناور ذبح کو هغه جسم نه کما وینه صدا وزي کما وینه صدا جسم نه وزي نو دا صدا حرام ده. دا حرام ده. بعض خلک دا بوټو ته اچي دا صحیح طریقہ نه ده. بوټو ته اچي یا صدا کور والے دروازے باندې اچي نو دا هم صحیح طریقہ نه ده. دا حرام ده. دویم خصیتین اردو کې ہوتا کپوری ویلې شي فوت ہوتا هم ویلې شي. دا خلق صدا بعضی خلق خوري عموما پنجاب غړي نو دی والے خوراک هم ناجائز دا او دای مکروه تحریمی دي. خصیتین اردو کې ہوتا کپوری ویلې شي دی والے خوراک هم دا مکروه تحریمی دا, دا صحیح نه ده. درم تشوبی تیز و زیشو ڈکومی تیز و زیشو دیوالے خوراک دا ہم سا صحیح نہ دا. ہم درنگی غدود دا صدا تجربہ کار خلق وائی چی دا غوخ مینس کی یوی بیماری دی وجنا دناغون روزی اگا غوخ سخت شی دا چرمنی کی ہم روزی دا غوخ کی ہم روزی غوخی او چرمنی مینس کی ہم روزی او غوخی کې بیله هم دغه غوټه روزي او دومره تجربه کار وای چې دا ډوکی کې هم روزي نو بهرحال دغه غدود دا خوړل دا هم صحیح نه ده. همدارنګې تریخه دیواله خوراک بهرحال دا خو اکثر تاسو علم کې وي دیواله خوراک هم صدا صحیح نه ده. غرام محض متعلق داسا علماء کرام بعض علماء کرام فرمائی صدا بیچارے ایسے بدنام شوی دی حرام ندی خو خلق و مینس کے ساتھ بدنام شو و بعضی خلق وائی چیرہ دا حرام دی. بہرحال احتیاط دادا چی حرام مغز چی کم مولی ترکی دا سفید ڈوری غنی وی نو دا صدا سڑے اوباسی دامو نخوری بہتر دادا او کچاو کھڑو نو دا سادی سرا سکی گی نا. بہرحال خو علماء کرام ذکر کئی بہتر دادا چی سڑے نخوری. دا صدا دے امدارنگی چرمنی والے مسائل هم دادی چی خپلایم استعمالول شي. امدارنگی مالدارو خلقو تے هم ورکول شي او دا خپلایم استعمالول شي مالدارو خلقو تے هم ورکول شي غریبانو تے هم ورکول شي. ہاں چی کلا تا دا خرچ کړي نو به دیواله پیسې دا څه زکات په حکم کې شي او دیواله مصارف دا څه زکات ول مصارف په حکم کې شي نو به صدا دیواله خوراک به دا بو هغه کس ته ور کې چې هغه باندې زکات کیږي هغه باندې څه زکات کیږي. همدارنګه دا خو صدا
قربانی خدایات ستې قربانی ولې څرمنې دا هر چاته ور کول شي خدا عام مسلایات ستې دا اجرت کې چاته نشي ور کولې ګوره هر چاته ور کول شي عالم تا امام تا مؤذن تا مالداری تا غریب تا هر چاته صدا ور کول شي خو ګوره دا خبره یاد ستې دا اجرت کې نشي ور کولې اجرت دا معنا ده چیرې تو استاد ته ور کې بچو دې پاره دې استاد نیولې یا مونږ ولې استاد دې اجرت کې تنخیح کې او تور کوم یا مونږ ولې امام دا اجرت کې او تور کوم تنخیح کې او تور کوم بیسا دا سینا تنخیح کې او ته بالکل دانش ور کوله ها اجرت کې صدا ور کوله شي اجرت کې نشي ور کوله هم دې گفت او غریب ته ور کوله شي مالداری ته ور کوله شي مؤذن ته ور کوله شي امام هر چاته ور کوله شي خدا صدا بیس هغه ته ور کول ها علماء کرام یوسف لودیانی رحمت الله علیه ګورې دا خبره یاد ساتئ مونږ تاسو علماء کرام سره خګړې ډېرې کمی دي زګه یو عالم بو 50 سال به امامتیو کی کنه هر سړی به یې رتا خو حق ډېر د خو بس الله دې مفیو کی زګه ټول 50 سال به دا خبر اوري تا مونږ باندې ډېر حقوق دي تا مونږ باندې ډېر احسانات دي خو صدا بس الله دې مفیو کی بس دا قبولی کا مونږ پوهیږو چې را دا کمی دي خو بهرحال ګورئ دا یاد ساتئ دا خبره نوٹ کئ حدیث کې رسی حضور پاک صلی الله علیه وسلم فرمائی اعطوا الاجیر اجره قبل ان یجف عرقه تاسو مزدور سړی ته د هغې خویلې و چې دونه مخکې مزدورۍ ورکوي فقهای کرام دی حدیث کې دوې خبرې ذکر کوي یوه خبره خدا ذکر کوي چې مزدورۍ او تنخواه دا سا په ټایم ورکول پکار ده او دویمه خبره دا صدا ذکر کوي چې ګورئ تاسو امام ته کم حیثیت سره ګورئ مثال کے طور پر کا امام تاسو صدا نوکر حیثیت سره ته ګورئ دا خو سړی خپل سوچ دا غټیا سوچ دا نو ګورئ نوکر ملازم ولې کم سے کم پیشہ صدا کم سے کم تنخواه صدا غي 15000 وی نو هغه دا 15000 نه کم تنخواه ور کول دا کتابونو دا لیکلي عرف نه دا سا ټول بګوننګار وی زکا روزه قیامت کے میدان حشر کے سا امام والے حقوقو کے وہ ډیر خلق سا گرفتار شي وي ډیر خلق وسا نیولی شي وي زما عزت مندو څومره ائمه کرام دي یوسف لودیانی رحمت الله علیه دا ذکر کوي همدارنګه عبد الله بن مبارک رحمت الله علیه ذکر کوي چې انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام نه بعد کی درجہ دای صدا دی علماء کرام دا او بیسا دین بعد کی ما زکات او صدا خپل چاته به نه د ور کړه سوا د علماء کرامونه زما عزت مندو یوسف لودیانی رحمت الله علیه دار کلی دا چې ګورئ تاسو عالم سړی ته ور کوي خودی ګورئ یو گفت یو رهنمایی نیتو کوي دی ولا به ډبل ثواب ده یو خدا د چتا صدا دی یو گفت دی ور کړو دا ثواب شو یو دادا چې یو عالم دین ول صدا دی دین ول تحفظ دی کړو دی ول ثواب شو خو زما عزت مندو اجرت کې امام ته سات سرمنه ور کول دا سان نجایز دا سا صحیح نه ده خدا دا صحیح نه ده خدا زما عزت مندو څومره هم علماء کرام دي دوی سره هر محلے والے تپکاریا سو مزید خګړې دی سره کوي او دی باندې سا سوچ ځکه پورا ډیر کم خلق وی چې امام والے صدا کم ضروریات دی هغه باندې سا پوي بهرحال دا خو مختصرا دا د سرمنه ول احکامات شو اختر ول مسائل دا خو بیان شوی هم دی ګورئ سنت مؤکده ټیم هم پورا دا سنت مؤکده دا او شریعت اصل حکم دا چې اختر منز دا بسا عیدگاہ کې عیدگاہ نه علاوه حضور پاک صلی الله علیه وسلم اختر منز بسا عیدگاہ ته وتلو او زندگی کې سوا د یو ځل چې باران شو آی مسجد کې کړو بے دینه علاوه حضور پاک صلی الله علیه وسلم اختر منز دا صدا عیدگاہ نه علاوه بل زینه دا کړي زما عزت مندو 10-15 منٹ تما ګورئ عیدگاہ ولې سا ثواب زید دا او عیدگاہ ته سا ټول ملګری او صدا ټول کلی الکه ول اهتمام او اتفاق سره عیدگاہ نه علاوه یو زیتم ماڅي یو زیتم بالکل دا سا ماڅي صرف او صرف بہتر دا افضل دا چې عیدگاہ اختر منز عیدگاہ کې او که بغیر د ضرورت تو صدا اختر منز عیدگاہ کې نه کې بیت ساتو کو ننګاری
हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफात न तो महरूम ये शफात न ऐसा महरूम ये और फासिक फजर जमा इज़्ज़तमंदो नदा ओ बलदा बेहतर दादा चे सड़े गोरे इदी 13 सुनात दी चे सड़े गोरे वड़ू की अख्तर की 13 सुनन सा मखकिम बेन शवी दी सड़े शरीयत मुताबिक खपल ज़ेब व ज़ीनत इख्तियार की और सदा नवी कपड़े वाची खुशबू लगई वक्ती पासी वक्ती ईदगाह तलाडशी खुदा दा वड़ू की अख्तर सर अख्तर के फ़र्क दादा चे वड़ू की अख्तर के मंजर मख के वो खुराक के हो सर अख्तर के वो सदा खुराक न दकवल मुस्तहब दा दीदा रोज़ा नशी विले दीदा इमसाक विलेशी इमसाक और इस इमसाक दी हुकुम दादा चिकुम सीज़ुनु सरा रोज़ा मतीगी अगर टोल सीज़ुनु सरा इमसाक हम मतीगी हो गोरई दा सदा कुर्बानी वी या नवी दा सिर्फ मुस्तहब दा जे सड़े खपली कुर्बानी सरा सदा इमसाक मात की और कईयो सड़ी मखी सा खुराक उकड़ो नदा इस नकी मकरुई तंजीही हम नदा मकरुई तंजीही हम नदा नदा सा मुख्तसरन ओ बलदा लेरे की सड़े सी ईदगाह तसी नो गप शब मावे नो दगा तकबीरात जहर सरवाई अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाहु अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द दगा कलिमात सा जहर सरवाई और सदा इवे लेरे बंद लाडशी ओ बले लेरे बंद साराशी दासा कुर्बानी वाले तकरीबन सदा A to Z टोल मसाइल सा बयान शू।